اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پیش ٹو پیش چینل نترول دی جبتر خوشن محل ودت آباد وتی کس وتی خزا غاب خورن تپوسو کو بیا دا مسجد مسجد حضرت عثمان غلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو جماعت تا دو زری تعمیر ده دی دی پورا اوسو مشت دو غټه دروازه ده دوم جوړون غوړي دو دیول ده تاسو ته موږ اپیل کوو چې دی کې تاسو که څوک څه قسم ته مدد کول شو که الله تعالی به دی حجر دیر کې نور نه نه دی کې ډېر ضرورت دی مینټیننس وو چې د هغې به دته بیا خیر سره موږ ټول دغلته کې تفصیل وشیو. مسجد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالا جبتر خوش مدو خیر اثر انہیں دی نور لنٹر یار شاید شوی دی خو بس مینٹیننس پوتے دے خیر اثر دا برنڈا ہم دا کنا برنڈا پوتے دا مدو لیٹرون دی لکا دی کم سنو سا کور کول پا کور دا دیکی خانوریون دیکی لکا دی دیزه دوزه په دې غنا دوړ ضروري زه دا دیزه کې نن هم لکه دا د ازه کچا مچا دا صحیح ده چې دا هم برابر وشي بیا که خیر دا غویل ده نو که تاسو ته خو لوګه دا غویل دې ټیټ ده دې دې دا کون پاتې ده امر دو دا بار پرنده پاتې ده دې مینټیننس پاتې ده ته بجلی چې دا دلته کې چا کلی ولا ور کړی ده بجلی نو خپل فلال نشته ده نو اې ته به میټر هم لاګي او بیا پای کې نن پکی دی دا سی نور ضرورتونه دی گرمی دا مخ کی پکی دی توسو رنگ دا مینٹیننس تا کنا رنگ دا محراب مغات دا غسی کنا دا محراب دا غسی پروت تا دا جماعت مسجد دا مسجد عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ مال و دہباد و جبتر دو یہ خیر سن دیر زبردست دیر خیستا جماعت جل شو دا پدی کی خواہ پدے کی زما کلے کوٹلی کلا شبیر بھائی ڈیر بھرپور کردار ادا کر دا اگر پکے بالکل دن رات منڈ تلی کڑی دی او پلوا سے پکے اگر کر دا کروجا بوا کو گرمی ہوا نو لگا زون میں جتا دو ڈیر خوبصورت تھا پدے کی ہٹٹ جیب سنگھ شوا دا خزا پرداس تھا پلستر شوا دا یقین دینی رام روغن پوتے دا کی بجلی دا ضرورتوں نے دی دیزے کی چیپ شوا دا رگڑائی پوتے دا رگڑائی بو پکے دینی پوتے دا نو دے چیپ شوا دا او کولین پته دا کولین ډیستر لګی ویل چې دوزه کولاو دا کولین ډیر کولین لګی چې دا ته کولین نه نک خیر بندوباس وکړل شي رنگ روغن وشي مینټیننس دې برابر شي دا که ته سو ګره دا مخامخ میراب چي دا نو دا میراب لکه دای کې بم خوري دا په دای کې بم ممبر جوړي ممبر بم جوړي جی ساوند سیستم بم کیږي نو دا هم ډیر ضروری شي دا ضروري ده نو بار پلستر پوتے دا بار برنڈا پوتے دا ہوئی لیول پوتے دا یا او دسونو چورو دم انہی مینٹیننس کور دے کہ دیر پوتے دا کنا نو تو سو کسا کے سمتا مداد کا ورش ہے کنا بلکل اوی استو جی دی پارے وا کمرا چی او استو جی پکی دینی اغیب پر اینو مجھتا استا خوز کو اے تو سو مداد سر دو اللہ تعالیٰ تا دمر پر رسول دو انشاءاللہ تعالیٰ تو سو مداد سر بدو کہ خیر نورم کمپلیٹ کیجی او انشاءاللہ تعالیٰ امیدی پا مداز رب اللہ تعالی مجھے تو سو دو دنیا ہم خیستہ کی و خیرات پا ہم خیستہ کی نو دوئی ای اللہ بانی زان دی بخل اٹھیم دا پا دی بانی چاہ سکی سم تا مواز کی دا شی اپا خپلا رو تلا شی قتل ہے شی پا خپل اس تر گوی وی نو گورے سو کو تا سکی سم تا دی بجلے سے سمان روڑا شی پا خپل تر گوی تا روڑے ضرورت نشتا پا خپل ہے و تا روڑے رنگ روغن کوا شی چاس لوگ رنگ روغن کوڑی روشی پا خپل ہوتا اسے رنگ روغن کوا شی دا سی دا جیب سنگ شوا نو موږ تاسو ته خاص کو چې تاسو په دې کې بھرپور شرکاتو کې مداتو کې چې د جمعه کې خیر سال ته ورسی نو ان شاء الله تعالی په دې کې به موږ هم شومان سبا کې علیمان به جوړیږي حفیظان به جوړیږي په دنیا اخرات ګټه نور به دا کلی والا خبره ترې کول غوړي دې بس څه خبرې وکي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول هو ټول مسافرو باندې رونو باندې ز دوا سلام یم ټولو ته خدای پاک وعلیکم السلام اجر ویر کی دې چې دا کوم دې شکریا د کوم خانوالی مهدی چې په ډیر تنگ وخت کې او چې دا نو موږ د ځوان را ور سو دل د کی ځکه چې هر شه مصرفاتونه زیات دي او کورونه زیات دي نو چا سدم رټیم نه شي سو کې وبوسي
چیتا بل کلی تا لوڈ شی دیر دیر شکریہ دو کم ایدی نمخ کی شبیر بایو زما کٹی زما کلی کٹلی کلان کٹلی کلان پیچ چلی ناغی مجھ سرا دی بنیاد نا لک الان دی تخونام رولا یا غی لک دیر من دی تردی مجھ سرا او والی تردی دی اولا پوری او رسیدو مجھ سرا لک دیر مداتی اکو وہ لنٹر و منٹر ہوتا کو رجا بو کو بارون بو آگے بو مجھے تھا زون رسو تو سو پیسہ وہ ڈائریکٹ پر رسیدہ داغ تو سو پیسہ کہ داعش دی کے ڈیر لگے آگے پیج ولائی آگے بھی گوری دی لے والا پورے رو رسید وہ دی کہ مدرسہ میں تھا پورا مسجدوں نے قیدیم پرتی دی ہنن دی جمعہ رضا لگا مدرسی چھوٹی ہوئی الکون استو جم دے سے کہ داخل دا او لکدا کا کورونا مرونا تو سولی دو خنولی ما سا خبر یو کی دی بل ملگری سا خبر یو کی اچھا سکے سما دیواس کی جی او کو جانی کی جی کو مالی کی جی تو سو قتل شی یا مٹیریل خپل رسول شی دل دکی خپل رسوی تو سو لک محلا می جو پیشن دا لیدلی موم دا او دا کورونا دینو دا صد کا جاریه د سنگ می جا پلورونا نیکو نمڑے دی پلور می پات شوا دا نیکو می پات شوی پات شوا دا خے دا کپ کڑی و دا مزکا نو هغه د لک سنگ صد کا جاریه دا وس لکه ملاوی جی په تصاوب ملاوی جی دغه سی تو سو لکه پیسا جی روسی هغه صد کا جاریه په شکل کی چلی جی ولاگی او بیا م لکه زې ډیره شکریا د کوم ټولو ټولو ته شکریا د کوي الله تعالی ټولو ته جروي کې چې چا دې کې مدد کړه دا کا وړو کسر کړه کړه په او کلا سو شل کړه الله تعالی دې ته جروي کې دو ګر کې دو کولین د ازره وخت دې منځونه کوي کنانو دا غسې حساب ده د مسلې حساب کتاب ده او دا قرآن شریفونه لکه دا غسې پروته دې دې په وړاندې مړ بندوبست ده او دا رسپیکل ده او دغه میراب شي ده بس چې څوک څه قسم ته مدد کولی شي که د کولین په تر کول شي که یو جانماس تاسو یو کول شي نو عام د تاسو دپاره ډېره لویه خبره ده الله تعالی به حجر دیر کې دا د الله تعالی کور ده تاسو پیسې به ضایع نه شي په دې دنیا به مو مغاوي په آخرت به مو مغاوي دا جامع مسجد عثمان غلی رضی الله عنه محل محل وای دباد ده کنه او محل او حیات جبتر وای دباد جبتر نور کسونه لکه خپل مشورتی دی پورا راغلی ویډیو غونی لکه ډیر شوی دی بغیر د شبیر بای نه دل تک سوک نه دیر رسیدلی نو سکه اس مالک امداد کوي تو سونو لکه دغه سي خانوالی ما ده مخامخ د توس دا کیمرې مونې بیا مو شي چې مدد روشي هغه ولا شي توس ته لکه ادینه مخکې توس ته ډیر توس رستولې دي توس ته شیلې دي نو دا مهرباني کوي چې کم توس سره قسمه مدد وکې نو هغه بیا لای ونی کې ګوره ځکه چې موږ جمعتونو ته ویډیو ما په مخامخ وشوي او موږ ته سن نه دی راغلی بغیر د شبیر بای نه چې هغه ته چا سره وسته هغه په ټیم په ټیم موږ ته ورسولې دي رسولې او موږ هغه په مخامخ لګولې دي نو دا ډیره مهرباني وي توسو چې توسو لکه خپل حق چې کوم راوستوي چې هغه صد کا جوړی کې شامل شي کما په هغه راسته وي او کده په هغه راسته نمبر ده ته خوري وي په دې کې خپل نمبر وته 0336 2651 850 دو نمبر ده ته باندې توسو ته سره په تاسو تر شي کوئی ما سره وبي تا کوي او کنا ډایرکټ روسي دي لکه او کدل ته ډایرکټ روسول شي او کنا فون ولي ما تا ما سره وبي ته روسول شي نو ابم توستا پاته بولا کی لکه ډایرکټ راسي دلته په توست سره راسي کام نشته اوکي د الله په مون الله خوشاله باسه تا چې کوم مسافر چې سوق په ملک سوق په کلی کې الله مټول دی بیمار او غمونو دردونو نو وساته امين اوکي د الله په مون الله خوشاله باسه تا السلام علیکم وعلیکم السلام